الا هل بلغت، ای صحابه کرامو ما د الله دین و تاسو ته ورسوي؟ صحابه کرامو په جواب کې ورته قلنا نعم، او د الله رسول تا د الله دین پر موږ ته ورسوي، بلکې د الله د دین حق دی ادا کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا دا ویل اللهم اشهد، الله ته پر دې باندې شاهد سه چې د محشر په ورځ باندې ته پر دې باندې شاهد یې چې ما و دغو خلکو ته د ستا دین پر ورسوي. ګوره مهمه خبره په دې حدیث شریف کې دا ده چې یو لځانه بزرګي سړی به په دین کې نه وکړي، لځانه له خپله طبیعت د خپله قاصر علم سه مه راولاړېږه، د الله په دین کې شان مور زیاتوه. دا د الله په دین کې شان زیاتول له خپله ځانه دا زموږ تی علم داسې علم نه دی لکه د صحابه کرامو، زموږ پوهه دونه ده لکه د صحابه کرامو، لکه د تابعینو ده، لکه د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه چې کم شان په خیر القرون کې هغه ټینګ کړي، چې کم شان در خیر القرون راوتلي هغو شانو کې پام کوي. اکثره شان داسې بدعات وي، خرافات وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت به درته کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د علم په باره کې به داسې ګمان یې لکه نعوذ بالله لکه د الله جل جلاله وای رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله څونه علم چې الله درلود دی، الله رسول صلی الله علیه وسلم دغونه علم درلود. که د الله رسول صلی الله علیه وسلم صفت، لیکن په دې صفت کې دونه غلو وکړي، دونه زیادت وکړي چې په دې خبره باندې د سړی له ایمانه ووځي. نو ځکه زما ورونو د فتنو دور دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ په دین کې داسې یو شی نسته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله ورښولی او هغه دې موږ ته نه بیان کړی. بیا دې د هغې خبرو د هغو خبرو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي در ټولو ښه تشریح، ښه بیان، ښه وضاحت دا د الله د رسول صحابه کرامو کړې ده. کوم قرآن چې الله جل جلاله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړی دی، اول مخاطبین د دا قرآن هغه صحابه کرامو. نو کم ترجمه او تفسیر چې د الله د رسول صحابه کرامو کړي، بیا در هغه وروسته تابعینو تبع تابعینو خیر القرون کړي، در دې هاخواته د نورو خلکو په تفسیرو په خبرو باندې غلطیږي. ما په دې رقم باندې سړی بېدینه کوي، بیا به له ځانه راولاړېږي، د قرآن عظیم شان ترجمه به درته کوي، تفسیر به درته کوي چې د دې دا معنا ده، د دې زه پلانکۍ مسله راباسم، د دې زه پلانکۍ مسله راباسم. الله جل جلاله دې موږ او تاسې د ګمراهي څخه وساتي. اسانه مثال یې دا دی دا د بدعتیانو د بیرلویانو د صیفیانو میلاد. دا د میلاد په نامه باندې چې کم کارونه دی کوي او دی چې دلیل ور باندې وایي، بیا به دلیل دا ور باندې وایي چې دا خو له پلانکي حدیثه موږ دا مسله را ایستلې ده، له پلانکي آیات مو دا مسله را ایستلې ده. نو میلاد دا رقم دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت دی، تعریف دی، او بیا نو په ضمن کې دا خبرې خو په خوله درته کوي، په عمل کې به بیا دای په دې کې به شنې او زرغونې جنډیانې، په دې کې به جلوسونه وي، په دې کې به بیا د نرو در ښځو راوتل وي، په دې کې به سرناوي او باجي او ډولونه وي. دا رقم به د امت په ګمراهي وخواته بیایي، دا رقم به بېدینه کوي. هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې باندې نه و خبر. درواغو دعوه به دا درته کوي چې دا خو په قرآن کې هم شته، په حدیثو کې هم شته چې په خیر القرون کې، خیر القرون څه معنا؟ هغه درې زمانې خلق چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شاهدي ویلې ده چې د دغو خلکو په بزرګۍ باندې، په کرامت باندې، پر نیکوالي باندې، په صالحوالي باندې. هغه یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو زمانه ده، دویمه د تابعینو زمانه ده، دریمه د تبع تابعینو زمانه ده. امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه تقریبا جمهور علما پر دې باندې دي چې امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه چې هغه تابعی دي. بیا دا رقم د ائمه المجتهدین د څلور مشهور امامان، دغه مبتدعين چې د خپل میلاد ثابتوي، نو د دغه څلور امامانو د کتابو حواله ورکي، او د هر امام چې د میلاد په باره کې تحقیق کړی دی د خپل علم مطابق، اوله وار هغه خپل غاړي خلاص کړي دي چې ګوري خلکو دا میلاد چې دی دا بدعت دی، دا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی، نه صحابه کرامو کړی دی، نه تابعینو کړی دی، نه تبع تابعینو کړی دی. حتی بیا زموږ د علماو تحقیق دا دی چې بیا ائمه المجتهدین دا څلور مشهور امامانو دیم دا کار نه دی کړی. او بیا راځه در شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه پرې هغه دا کار نه دی کړی. بیا چې زموږ د دیوبند علماو مسلک دی، د دیوبند علماو خپل رایه ده، د خپل عقاید د علماء دیوبند اهل سنت والجماعت علماء دیوبند، هغه یو کتاب دی المهند المفند،
پر دې باندې حواله ورکړي وای دې کتاب هم دا خبره کړې المهند علی المفند پر دې باندې چې کوم تفصیل کړی دی زه به دا یوه خبره درته وکړم چې الله جل جلاله دې له دې خلکو سره حساب و کتاب وکړي مخ ته شاته چې کوم عقیده د دوی بیانوي چې کوم هغه اصلي وضاحت دې خبرې کوي هغه ټوله پرېږدي صرف دغه یو ځای ځینې راواخلي چې هغه وایي موږ دا منو هغه دا وایي عقاید د اهل سنت و جماعت علماء دیوبند هغه دا وایي چې ګوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند څخه غږېدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات څخه غږېدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو څخه بیان کول افضل د عبادتو د دې څخه مسلمان انکار نشي کولی که ستا د میلاد دا مقصد چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت و صورت بیان سي د افضل د عباداتو دی هر مسلمان یې کوي موږ پر دا منبر باندې بیان کوو یو جمعه داسې راغلې ده چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو قول و حدیث نه دی ویلی له ځانه غږېدلی یو هر جمعه زموږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د میلاد ده هر جمعه موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت د کنفرانس ده هر جمعه موږ د مجلس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت ته کوو د الله د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث بیانوو حدیث بیانول دې ته میلاد وایي دې خو میلاد نه وایي چې ته راوځه پر روډو باندې ودرېږه زرغونه کالي واغونده زرغونه لنګوټه ورته وتړه اسان راوباسه دغه راوباسه شبیه د کعبې شریف او د مدینې منورې د جوړه که بیا راوځه بیا وزه میلاد کوم دا کذابین دي دا خلک دجالین دي فریب کاره دي مکاره دي داسې د دیوبند علماو په دغه کې په پیاله کې ظاهرین د دیوبند علماو لیکن دننه زهر کې چولي د چیز دپاره د خپلې دکاندارۍ د تیزولو دپاره د خپلو موریدانو زیاتولو دپاره د خپلو خلکو د راټولولو دپاره چې خلک دا رقم راټول کړي